بسم الله الرحمن الرحيم سهرني حديث شريف د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي په आवाज د مولانا یحیی عارف صاحب ترتیب کړی دی ابو مشعل او ابو حماس د حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ نه روایت ده د فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ په منبر باندې کیناستلو او د صدقې او د سوال کولو په باره کې خبره وکړه او بیا وفرمیل چې اوچت لاس چې دی هغه بهتر دی د لاندې لاس نه او بیا وفرمیل چې اوچت لاس چې دی هغه ورکوونکی دی او لاندې لاس چې دی هغه اخیستونکی دی. د دې حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کړی دی. محترم مسلمانانو وروڼو محدثین فرمایي چې د دې حدیث مطلب دا دی چې ورکوونکی د ورکوونکي مقام چې دی هغه اوچت دی هغه د عزت مقام دی او د سوال کوونکي چې هغه سوال کوي د هغه انجام د هغه مقام چې دی هغه لند دی ذلت والا دی. دې د وجه نه مؤمن نه پکار دی چې هغه ورکوونکی جوړ شي عزت والا جوړ شي او د سوال چې کوم د ذلت دی هغه نه دی حتی الامکان ځان بچ وساتي. محترم مسلمانانو وروڼو چې یو سړی غواړي چې زه د عزتمند نیما او عزت والا دی ما او اوچت مقام والا دی ما هغه د بل نورو خلکو نه ځان دپاره سوال نه کوي ځان دپاره دې سوال نه کوي او که داسې چې هغه ځان دپاره سوال کوي نو دا د ذلت علامه ده سړی سپک کاریږي. د دې وجه نه بغیر ضرورت نه چې ستا سخت ضرورت نه راغلی بل چاته لاس مه نیسه په خپلو لږو پیسو باندې قناعت کوه او څومره چې تا ته الله روزي درکړې ده سپوره روټۍ پیاز سره خوره په چغې کوم عزت دی هغه په هغې کې نشته چې ته بل نه پیسې غواړې که تا ته 50,000 او 1,00,000 روپۍ هم درکړي خو په هغې کې عزت نشته. عزت په دې کې دی چې تا ته الله جل شانهو کوم مال دولت درکړی دی په هغې قناعت وکړه هغه خورا ستا دپاره عزت والا مقام دی هغه غوره کا بل چاته لاس مه نیسه سخت ضرورت د وجه نه چې سخت ضرورتمند شوی نه وي بیماري وغیره تا باندې نه راغلي کار دې روان دی روانه مزدوري کوي کم کاروبار کوي بس په ماغې باندې قناعت کوه دنیا اصل ختمېدونکې ده دنیا لره بقا نشته ځان مه ذلیله کوه ځان اوچت مقام والا جوړ کا بل چاته بغیر ضرورت نه لاس مه نیسه.